السلام علیکم دوستانو، زه تاسو ورور زعفران صادقی یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې له یوې نوې ویډیو سره. په دې ویډیو کې مې تاسو ته راوړی دی 10 کیلو واټ هایبریډ انسټالیشن چې موږ انسټالیشن درته وکړو او تاسو سره یې شیر کوو چې دا رقم ته انسټالیشن کېږي. نو که خوښ مې سولو او سم ولو تاسو هم کولی شئ چې له موږ سره رابطه وکړئ، موږ یې تاسو ته ولګوو او د نورو ملګرو سره هم شیر کولی شئ او یو څه زده کړم ځینې کولی شئ. اته دانې بیټرۍ لګېدلې دي، هره یو بیټرۍ 12 ولټه او 200 امپیره ده او ټیوبلر بیټرۍ دي هندي او هایبریډ لګېدلی 10 کیلو واټه مونسټار او له هغه وروسته بریکر لګېدلی دي، د جنریټر سیسټم یې لګولی دی، سولرو سیسټم یې لګولی، اته دانې سولر لګېدلي دي 600 واټه یا 580 واټه. د هغو طریقه درته ښیم دوستانو، تاسې وګورئ که مې خوښ سولو کار ځینې واخلئ یا مې خپله کار ځینې اخیستلو هم وکولی شي او که تاسې غوښتل چې داسې انسټالیشن وشي نو انشاءالله موږ یې د کټواز په علاقه کې درته کولی شو. پکتیکا ولایت د کټواز په علاقه کې دا رقم ته انسټالیشنونه که هر څوک ضرورت ورته لري ورته کولی شو. که مې خوښ سولو ویډیو سره لایک کړئ، شیر یې کړئ، نور یې زه درته ګورم چې څه رقم ته شوی. دوستانو اته دانې بیټرۍ لګېدلې دي، ټیوبلر بیټرۍ دي او یو دانه هایبریډ لګېدلی 10 کیلو واټه مونسټار په نامه باندې ده او بل چنجاور هم درته لګولي. اوس به یې درته وښیم. دوه دانې بریکر لګېدلي دي، سولر سیسټم داسې موږ د شمسیانو برق یې ورکړی ده او یو دانه عمومي اورلوډ یا بریکر ده اتومات چې کله کټ شي بیرته یو 15 سکنټه وروسته بیرته برق پرېږدي او په دې کې ولټیج هم درته ښیي چې 260 ولټه ده او امپیر هم درته ښیي 0.8 امپیره برق اوس چلان ده، یعنې د ورځې ده. دې ته موږ عمومي لیکلی ده او دا دوه دانې مې لګولي دي دلته اشپزخانې ته لګولي. اشپزخانې ته مې هم زورور برق کړی دی، هلته چلیان ورباندې چلیږي، آبي ګرمي ورباندې چلیږي، زور ورباندې ورځي په برق باندې. او دا دوه دانې بریکر چې کته وال شوي او تر اوسه سټارټ نه دي، دا د جنریټر سیسټم ده. موږ جنریټر ورسره لیکلی هم ده. لاین مې دلته چېرته راوستی، دا د لاین مې راوستی ده، دلته مې کته بند کړی ده، یعنې تر اوسه پورې د لاین سیسټم نه درته لګېدلی، هغه پلک مې نه درته ورچولی. اول خو ضرورت کېږي انشاءالله نه، خو که بیا هم چېرته ډېرې وریځې سولې یا په سولرو کې څه مشکل رالو ضرورت سو بیا هغه وخت له جنریټر څخه هم کار اخیستلی شي. دا دوه بریکر پورته وږل کېږي او هغه کوم لاین چې ده هغه په جنریټر کې ورکول کېږي، هم بیټرۍ چارج کېږي او هم برق ورکول کېږي. او دا دوه لاینونه چې تاسو ته ښکارېږي دا مثبت او منفي دي. نور انسټالیشن ته تاسې وګورئ چې په څه طریقه سره مې کړی ده، خوندور ده، د خوښې وړ مې ده او که نه ده. اته دانې بیټرۍ مې لګولې، په څه طریقه سره مې لګولې دي او دلته چې کوم لاینونه راغلي یو ځای په یو پایپ کې لاین راغلی ده چې د څه شي لاین ده، د سولرو لاین ده، په دې زیړ لاین کې وتلی، دلته سولر وتللی او دا یو لاین راغلی ده، د ارت لاین مې لګولی ده، دا مې له څا څخه راپورته کړی ده، دا لاین مې له هایبریډ څخه راوستی ده چې دلته بیا دواړه یو ځای سربسته کېږي او بعد له هغه چې یو لاین بل راځي د سولرو له چوکاټ څخه او یو لاین له بامه څخه چې موږ کوم د ارت سیسټم لګولی له هغه څخه راځي، هغه تر اوسه پورې لا نه دي وتلي ځکه چې دا سرای کنکلی و، د غار موږ ورته ازادولو چې ویې لګوو. نو هغه دوه دانې لاینونه هم راځي او د ارت سیسټم هم ټول سره یو کېږي، هغه هم ورته انشاءالله سیټ کوو. او بل د هایبریډ انسټالیشن وګورئ په څه طریقه سره شوی ده. نو دوستانو دا ویډیو د 10 کیلو واټه په باره کې چې موږ تاسو سره شیر کړله. که مې چېرته ویډیو خوښه شوې چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، ښه ښایسته کمنټ ورته ورکړئ او تر نورو خلکو پورې د چینل ویډیو د سره ورسوئ. که چېرته غوښتلو چې د پکتیکا ولایت کټواز منطقه شاوخوا په پکتیکا ولایت کې تاسو غوښتل چې داسې سیسټمونه ولګوئ، موږ هم په خدمت کې انشاءالله هم یې درته لګولی شو او هم دا سیسټم درته درکولی شو په ښه مناسب قیمت او په لوړ کیفیت یې درته لګوو. د سرلوړي او آباد افغانستان په هیله الله مو مل شه. ادرس ده پکتیکا ولایت زرغونشهر ولسوالي خیرکوټ بازار صادقی ورکشاپ. نو دوستانو دا سولر دی، اته دانې سولر لګېدلي، هر یو سولر 600 واټه ده یا 580 واټه ده. اته دانې سولر د دې سیسټم لپاره کافي دی. اوس یې چې درته ښیم وایرنګ یې درته ښیم چې وایرنګ مې په څه طریقه سره کړی ده. وایرنګ مې ټول په پایپو کې پټ کړی ده، دوه ویره تېر سوي، یو د سولرو د برق تار ده او بل د ارت لپاره تللی ده. نو دوستانو دا وایرنګ ده ټول په پایپو کې پټ ده
او پایپونه ټول په صحیح طریقه سره په کلیپانو بسته دي چې دا به تر ډېره وخت پورې دوام وکړي، نه به یې وایرینګ خرابېږي او نه به څوک لاسوهنه کې کوي. دوستانو تاسو ته ښکارېږي ټول په پیپو کې پټ کړی او دا مې د ارت سیسټم لګولی. د ارت سیسټم ډېر ضروري ده، موږ ډېر خلک یې نه پېژني چې د ارت سیسټم څه شی ده. د ارت سیسټم د دې لپاره لګول کېږي چې د سیسټم ټول وسایل دي له برېښنا څخه وساتي، له هغې برېښنا څخه چې له اسمان څخه راځي، یعنې باراني موسم کې وي ډېره، هغه ډېر وسایل خرابوي او سوځوي، یعنې په ساده پښتو کې ټکه ورته وایو. یو ډبل تار مې قطع کړی څا ته، او یو له بام څخه راغلی ده، یو له چوکاټ څخه راغلی، یو له هایبریډ راغلی، او بل تار دې کې تار هم کمزوری تار نه لګول کېږي. تار تاسو ته ښیمه، دا تار وګورئ، دا 14 ملي ایرانی میس تار ده. تر ټولو زیات چې لګول کېږي او ډېر مصرف ورباندې راځي په دې تار راځي، تقریبا 40 متره مصرفېږي او ډېر ډبل تار مصرفېږي، ځکه چې کمزوری تار ارت لپاره کار نه کوي.